Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Drano ma sinwa, assalamu alaikum. Nan zamanga ustasi da dars mawzuda da adrenocortical hormones. Makhke lade che da da pa tashriba ne mang pailuku no tasi aga shakal tau gurei alta da pakhtawargi pa ulwi qutab ki yawa gudada da che deta adrenal gland wi. At mana purta rin mana pakhtawargi. نو دا ادرینال گلند دو دانی دی هر یوی دا خی او چپ پختورگی پا علوی قطب کی واقع دی هر یوی سلور گراما او وزن داری او دا پا غوره دول دا دو برخو نجور شوی دا یو تا سی دی کارسل دل دو گوری دا غا سور رنگ دی چه دا دا ادرینال میدولا سخه عبارت دی دا غزه دیزی نا ادرینالین او نار ادرینالین زنه کتابونه ورتا اپینفرین او نار اپینفرین وی دا د سمباتیک اعصابو د تنبوهات یا استیمولیشنز په مقابل کې افرازی کی بیرته سمباتیک اعصاب تنبی کی بل دغه ډیره برخه دا زیړه برخه دا دته ادرینال کارټیکس وی د زینا یو ګروپ د هورمونونو افرازی کی چې د ګروپ ته کارټیکوسټیرایډز وی دغه دیزینا دا افرازیگی اوس منگو تاسی زو خپل بلنوان تا چه دا منرالو کارتیکایت گلوکو کارتیکایت او ادرینال اندروجنز خپلا دا ادرینال کارتیکس نا دا دری گروپا هرمون نا افرازیگی یو تا منرالو کارتیکایت سوی منرال کارتیکایت سرتا زکا وی چه دا دا منرالنو پا میتابولیزم بانده اغیزی لری او دا دا پختورگو پا دی ورسته و برخو کی دی نفرون پا دی ورسته و برخو کی دا غلطا سوڈیم جذبی چه سوڈیم جذب چونو مثبت چارجون لتا زیادی گی اغی پا مقابل که یا هایدروجن او یا پوتاشیم یورین تا افرازی نو دا پا منرالونو باید تاثیر لرین و زکا دا نوم ورطور کرد شوی چه منرالو کارتیکایت بل تای گلوکو کارتیکایت زوی دا اکثر آغیزی دا کربوهایدریت پا میتابولیزم باندی لری مگر یو مقدار تاثیرات پا خپل شاهم آو پروتین باندی همش تاری ورسته گروپ ادرینال اندروجن سرده وی دا پا ناریناو خزو که اینن لکه دا جنسی ورمون نگونده آغیزی لری نو منگ دا یو یو لولو او پخپلا دا دا قشر نا دیرشو سخا زیاد هرمون نا افرازیگی چه منگ دا هاگوی سخا یو یو نمانده لولو چه گلوکو کارتیکایت خنماینده کارتیزول لی او دا منرالو کارتیکایت خنماینده چه دی الداسیرون دی زمانگ بلنوان دی دا ادرینال کارتیکس طبقات او هرمونونا تاسید دو گوری دی شکل تا چه خپلا ادرینال کارتیکس داغا دری طبقه لری دا هستولوژین نظره دا ورسته طبقه چه زیر رنگ خاری دیتا زونا گلومیرولوزا وی دیزینا الداسترون یا نور منرال کارتیکایت افرازیگی او داغا گلابی برخه چرتا خاری دیتا زونا فسیکولاتا وی او دیزینا ادرینوجن او کارتیزول افرازی که شکل که نتمنو میگه او داخلی طبقه چه دا دیتا زونا ریتیکولاریس وی دیزینا کارتیزول او اندروجن افرازی که بیدا مکروسکوپیک جوڑخ دیر تا خودرشوی علتا تا سیو گوری نو آغا حالات چه دا الداسترون دا افراز سبب کی گی آغا دا زونا گلومیرلوزا دا هایپرتروفی سبب کی دا نور طبقات پکی هایپرتروفی نکی مگر کم حالات چه دا کورتیزول دا افراز سبب کی آپا غورا داول دا زونا فیسیکولاتا دا هایپرتروفی سبب کی گی او کم مقدار تاثیرات پا زونا ریتیکولارس هم داری نو دا سویل کی گی چه اندروجننا دا دغا دوار و رستی و طبقو سخا افراز مومی دا شو طبقات بل منگو تاسی دا ادرینال دا هورمونونو کیمیال ولو یعنی منگ دا دو گروپونو بانداویش دا چه دا دا کیمیاوی جوڑخ دیده سی اول منرال کارتیکایتس پدی که الداسترون شامل ده چه 90% نزیاد دا الداسترون دا منرال کارتیکویدونو نمائندگی که بل دیاکسی کارتیکو استیران ده
دا کم دی خو تاثیرات الټراسون نه زیات دی بل کارټیکوسٹیرائیډ دا سنتیتیک دی بل 9 الفا فلورو کورتیزول دی چې دا بیا دام سنتیتیک دی مگر اغیز دی دغه الټراسون نه زیات دی او بل کورتیزول دی ضعیف منرالو کارټیکایټ تاثیر لري مگر ډیر افرازی بل دی کارټیزون دام سنتیتیک دی او ضعیف منرالو کارټیکایټ تاثیر لري بل گروپ د دا هورمون چې دی دا ګلوکو کارټیکایټ سي چې په دې کې د 95% نه زیات کارټیزول دی یعنی د خو نماینده مغه دی بل کارټیکوسیرون دی کم افرازی کې هغې نه ضعیف تاثیرات لري بل کارټیزون دی دا سنتیتیک دی او دا کورتیزون سنتیتیک دی مگر اغیز یې د کورتیزون نه زیات دی بل پرتنیسون دی چې نظر کورتیزول ته اغیز یې څلور چنده زیات دی بل میتایل پرتنیسون دی چې دا هم اغیز یې د کورتیزول څخه 15 چنده زیات دی بل ډیکسامیتازون دی دا هم سنتیتیک دی مگر د ده اغیز بیا د کورتیزول نه ډیر ځله زیات دی د دې جوړښت د کیمیاوي جوړښت یو شان دی مگر مالیکولي جوړښت سره فرق لري اوس بل عنوان ته ځو د انساجو په لور د کارټیکس د هورمونونو انتقال او د دوی عاقبت د انساجو په لور د قشر د هورمونونو انتقال او د دوی عاقبت یا پایلې ډاکټر سیبانو دا هورمونونه چې کله د ادرینال کارټیکس د افراز شو دوی د پلازما د پروتینونو سره بینډینګ کوي ځکه فیټ سیلوبل یا لیپیډ سیلوبل دي کورتیزول چې کله افراز شي نو راځي د پلازما د پروتینونو سره بینډینګ کوي تقریبا 90% بینډینګ په شکل انتقالیږي او 6% فری وي نو دې ته ګلوبولین سره بینډینګ کوي نو دې ته کورتیزول بینډینګ ګلوبولین وي یا ترانسکورټین په نامه هم یادیږي او داسې انساجو په لور انتقالیږي همدارنګه کم مقدار ده البومین سره هم رابطه کوي او انساجو په لور انتقالیږي مګر الډاسترون د ده د پروتینو سره اړیکه ضعیفه ده 50% بینډینګ ډول انتقالیږي او 50% فری وي کله چې انساجو ته ورسېده هلته د پروټین نه جلا کیږي او هلته بیا اړوند حجراتو ته نوزي او دې لپاره ریسپټرونه د حجراتو په دې سایتوپلازم کې دي بیا خپل اړوند ریسپټرونه سره دا یو ځای کیږي او خپل اغیز په انساجو واردوي چې د اغیزو نه بعد دا بیا لیور کې په میتابولیزم رسیږي غیر فعالیږي او بیا 15% دا په یورین کې اترا کیږي 75% او 25% دی د بایل له لارې په ډکو میتیازو یا سټول کې خارجیږي دا شو د دې هورمونونو اغیزې او د دې عاقبت یا پایلې اوس موږ او تاسې دا دواړه ګروپ هورمونونه لولو اول د دې دندې لولو اول فنکشنز آف منرالو کارټیکایټ یا د منرالو کارټیکایټونو دندې ډاکټر سیبانو منرالو کارټیکایټ د ژوند د ادامې لپاره اړین دی که چیرته منرالو کارټیکایټ نه انسان خپل ژوند په دوو نیو نه کم په موده کې د لاسه ورکوي ځکه چې دا د سوډیم جذب سبب کی سوډیم جذبیږي نو کلورین هم جذبیږي اوبه هم جذبیږي که دا هورمونونه نه سوډیم په تشو میتیازو کې اوبو سره اترا کیږي او د بدن د مایاتو حجم کمیږي زړه ته د وینې راتګ کمیږي او بیا انسان د وینې فشار ټیټیږي او شاک ته ځي بیا شاک د دې د مړینې سبب کیږي نو دې لپاره موږ ویلی شو چې منرالو کارټیکایټ ته لایف سیوینګ هورمون یا د ژوند ژغورونکي هورمون هم وي نو اول اغیز په ټیوبونو کې د سوډیم په جذب او د پوتاشیم په اترا باندې د الډاسترون اغیز ډاکټر سیبانو دا نفرون دی د پښتورګي ساختماني وظیفوي واحد دی الډاسترون دغلته په دې د پښتورګو ټیوبونو په نهایي برخو کې یعنی ډیسټل ټیوب او کلکټینګ ډکټ کې دې ځایونو کې دا
ڈسٹل ٹیوب او کلیکٹنگ ڈک دی دوڑ زین نا سوڈیم جذبی نو تاسو پویږی چې سوډیم جذب شو د سوډیم چارج مثبت دی نو دلته داخل د لومن کې منفی زیاتیږي او دی ای سی ایف کې یا ایکسٹرا سولر فلوئید کې مثبت زیاتیږي یعنی الیکٹریکل گریڈینٹ میں سره زی د دې د منځ وړلو لپاره کلورین په پسیف ډول انتقالیږي او همدارنګه د ای سی ایف نه ورته هایدروجن چې مثبت دی د ټیوبون ته افرازیږي او پوتاشیم هم دلتا افرازیږي یعنی سوډیم پوتاشیم پمپ والی چې د سوډیم پوتاشیم ای ٹی پی ایس وی سوډیم جذبی حجری څخه ای سی ایف ته وړي او پوتاشیم د هغې په مقابل کې یورین ته راوړي نو دا د ده اغیزه شوه په نفرون باندې سوډیم په جذب او پوتاشیم په اعتراع باندې بل عنوان دی د الډوسترون اغیزه په ایکسټرا سلولر فلوئیډس یعنی ای سی ایف او بلڈ پریشر یا بی پی باندې اغیزی نو تاسو پوهیږئ چې کله سوډیم جذب شو ای سی ایف ته نو دې ای سی ایف کې ازمولارټی زیاتیږي د دغه ازمولارټی د مخنیوي لپاره د ازموسس د عمل په واسطه اوبه په پسیف ډول سره جذبیږي نو اوبه چې جذب شو د خارج الحجروي مایاتو یا ای سی ایف حجم زیاتیږي چې زیات شو نو دی وخت کې زړه ته وینه ډیر راځي نو چې هغه زیات شو ورسره خوا کې کارډیک آؤٹ پټ زیاتیږي چې کارډیک آؤٹ پټ یا قلبي دهانه زیات شو نو د وینې فشار لوړیږي او که چیرته الډاسترون نه وي بیا دا اغیزې ریورس دي ځکه ای سی ایف ته اوبه نه سوډیم نه جذبیږي سوډیم جذب نه شو اوبه نه جذبیږي ډیرې تشې متیازې انسان کوي او د وینې فشار هم ټیټیږي قلبي دهانه هم کمیږي آخر انسان شک ته ځي او بیا د دې د مړینې سبب یعنی د الډاسترون زیاتوالی ای سی ایف زیاتی او بی پی لوړی د الډاسترون کموالی بیا ریورسلی ای سی ایف کمی او بلډ پرشر راټیټی بل د کولمو لاړو او خلو غدواتو باندې اغیزې یعنی په انټسټینل سلیوا یا سلیوری گلینڈ او په سویټ گلینڈس یا خلو په غدواتو باندې اغیزي عینن کم تاثیر چې په پښتورګو باندې لري همدا تاثیرات د لاړو په غدواتو باندې کولمو په غدواتو باندې او د خلو په غدواتو باندې هم لري یعنی دلته په سلیوری گلینڈ او سویټ گلینڈ کې سوډیم جذبی پوتاشیم اعتراکی همداسې په کولمو کې هم دا سوډیم جذبی او پوتاشیم اتراکی سوډیم جذب شو اوبم جذبیږي او کلورین هم جذبیږي نو که چیرته الډاسترون کم شي دلته اسهالات میسر راځي ځکه نه اوبه جذبیږي نه سوډیم جذبیږي او د تشو متیازو حجم زیاتیږي غټو متیازو حجم زیاتیږي او دې ته مونږه اسهال وایو که چیرته 200 ګرامه نه ډکه متیاز زیات شو د حالت د اسهال په نامه یادیږي بل عنوان دی زموږ او ستاسو د الډاسترون د افراز تنظیم یعنی ریگولیشن آف الڈاسترون سیکریشن دا الڈاسترون دا افراز تنظیم کم شیان الڈاسترون افراز تنظیموی اول انکریزڈ ای سی ایف لیول آف پوتاشیم که چیرته په خارج الحجروي مایاتو کې د پوتاشیم کچه لوړه شي ادرینل کارټیکس ته الډاسترون افرازیږي او پوتاشیم په تشو متیازو کې تیری سوی بیرته راکمی نو که چیرته پوتاشیم زیات شو د الډاسترون افراز زیاتیږي نو یو تنظیمونکی فاکتور ده د ای سی ایف یا خارج الحجروي مایاتو د پوتاشیم د غلظت لوړوالی دی دوهم فیکټر چې په دې باندې تاثیر لري هغه رینین انجیوټینسین سیستم دی رینین انجیوټینسین سیستم دی تاسو ته تیر سمستر کې تدریس شوی چې دا یو سیستم دی
هر کله چې د وینې فشار ټیټ شي نو د پښتورګو د جوکسا ګلومیرولر سل نه رینین افرازیږي. رینین بیا تاثیر کوي په پلازما کې او پروټین باندې چې هغې ته رینین سبسټریټ یا انجیوټینسینوجن وي هغه په انجیوټینسین 1 بدلوي. بیا انجیوټینسین 1 په سږو کې د کنورټینګ انزایم په واسطه په انجیوټینسین 2 بدلیږي. انجیوټینسین 2 بیا د څو تاثیرات کوي درته ویلی مې وو چې یو تاثیر یې رګونه وړه غونجوي او د وینې فشار لوړوي، بل تاثیر یې خپله پښتورګو کې سوډیم جذبوي، دریم تاثیر یې الډاسترون افرازي د ادرینل کارټیکس نه. نو دا هم د اندروژه دغه د الډاسترون د افراز د زیاتوالي سبب کیږي که دا سیستم فعال شو. دریم تنظیمونکی یا د الډاسترون چې دی هغه په خپله د ای سی اف د سوډیم لیول زیاتوالی، که چیرته ای سی اف کې سوډیم زیات شي الډاسترون کمیږي، ځکه که دا کم نشي نو سوډیم نورم جذبیږي. او کله چې ای سی اف کې سوډیم زیات شو د الډاسترون افراز کمیږي او که کم و دا زیاتیږي. دریم تنظیمونکي فکتور یې دا دی. او څلورم فکتور چې دی هغه ای سی ټی ایچ دی، ادرینو کورټیکو ټروفیک هارمون چې دې ته خپله کارټیکو تروفین هم وي. دا د پیچیتری ګلند نه یا د نخامیه غدې د انټیریر لوب نه افرازیږي. او د ای سی ټی ایچ بیا د ادرینل کارټیکس ټول طبقات تنبی کوي، هغه بیا د ګلومیرولوز چې تنبی کړه نو دیزینا الډاسترون افرازیږي. درنو محصلینو، دا اوس تاسې دغه درس خدای دې وکړي چې ازمي استفاده هم ترې کړې وي، نو آرامه سوکاله او کامیاب اوسئ. مننه.